بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة، يسألونك كأنك حفي عنها، قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون، قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم. دي پروني آيات مباركة كي سخبر شوى ترجمة شوى تفسير يو هذا پوري شوى خلاصة داغي دعوة كي اي نبي عليه الصلاة والسلام دا خلق ستانه تپوس کوي، پوښتنه کوي، سوال کوي د قیامت د راتلو د وخت باره کې. اته ورته ووایه پیغمبره صلی الله علیه وسلم چې د دې علم د الله سره دی، او الله صرف دا په خپل وخت باندې راوستی شي، او بیا د قیامت د راتګ او د دې دا خبر دونه خطرناک دی چې په ځمکه اسمانونو باندې هم دروند دی. نن الله جل شانه چې دا سبق کومه حصہ پاتې شي واغې کوي چې لا تأتیکم الا بغتتن، لا تأتیکم نبرازی دا قیامت تاسو ته الا مگر بغتتن ناساپا، ایک دم برازی اچانک پا. علامات پخپل زی باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بخلکو ته وی کنا داسې به فرمایل چې قیامت ته نږدې به دا کېږي، دا به کېږي، دا به کېږي. تاسو ډېر احادیث تاسو اورېدلي دی باره کې، لکه نبی علیه السلام فرمایل قیامت ته نږدې داسې به وشي چې خلک به بددیانته شي، خلک به د خلکو امانتونه خوراک هغه شروع کړي، درېیم زکات ته به خلک نقصان او تاوان وایي، خلک چې علم زده کوي هغه به د دنیا دپاره شي داسې، او سړی به د ښځې تابعدار شي، د مور به نافرمان شي، ملګری به رانږدې کوي ځان ته، پلار له به دیکه ورکوي، خلک به د شراب و عادت والی، میوزیک والا ډمان هغه به د معاشرې معزز خلک وي. دې خبرو ته لږ سوچ کوي، خلاصه بیانوم. ټول عربي مې ورسره ځکه نو بیا ټایم خرابېدو خیالم دی. بیا نبی علیہ السلام فرمایل او گانے بجانے بڑی زیادہ سیوا شی و جماعتوں کے بخلق آ قسم قسم میوزک و ترادن نہ کہ موبائل وغیرہ خیالم دے. بیا اللہ جل شان نبی علیہ السلام فرمایل دق وقت پتا سو باندی ایو بل خبر منس کی رشوا چې خلق بد شراب و آدیان شی، خلق ب مستی شروع کی، او خلق ب پخپل پخوانی مشرانو پس خبر کی و صحابہ پس تابعین پس تبع تابعین پس ائمه و امامانو پسې، نیکانو پسې، صالحانو پسې، هر مشر بس چې هغه سم سړی او څوک پسې خبرې دا د قیامت علامات دي. او سم پرون ویلیو د قیامت علامات هغه دا دي چې جبریل تپوس کړی د نبی علیہ الصلات والسلام، نبی علیہ الصلات والسلام ته فرمایل چې کله بچی د خپلې مور نافرمانه شي، کله چې غریبانان خلک دونه مالدار شي چې هغه مخکې داسې غریب و چې پخپو یې پیزار نه و، په جسم یې کپڑے نه وي، او هغې سره به بیا کنډکونه وي، ایو بل سره به په بلډنګونو کې مقابله کوي. دا هغه امارات دي، دا هغه علامات دي، ساینس دي، څه شي د قیامت. نبی علیه السلام فرمایل قیامت ته نږدې یو انسان به په دنیا کې دومره تنګ شي چې یو قبر باندې برغړي رارغړي، او دا به وایي چې یا لیتنی مکانه، کاش زه د په ځای وای سونه به ښه وی، چا خو مې جنازه کړی وی. فرمایل دا حدیث پې وی چې حالات دونه خراب شوي دي چې زړه مې کېږي چې په قبر باندې ورغړم را ورغړم چې کاش د ده په ځای وی نو، ځکه هېڅ پته نه لګي چې غوښې به هم چرته الوځي، پته نه لګي څوک به هم جنازه کوي که نه. ډېرو خلکو سره داسې وشوه، داسې به وایي. نبی علیه الصلاۃ بل حدیث نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل قیامت ته نږدې به یو دوه کسان، یو به قاتل، یو به مقتول، یو به قاتل، یو به مقتول، دا دواړه به جهنم کې. صحابه عرض وکړ یا رسول الله قاتل خو گناه کړی، قتل یې کړی، یو مقتول سی چل کړی خو مظلوم دی، هغه به هغه خو قتل شوی دی. نبی علیه السلام فرمایل دا به هم د سړي بچی نه وي، د هغه په قتل پسې به راوتی که نه. دواړو د قتل اراده کړی خو یو پسې صرف غالب شو،
دوانا به جهنم ته ځي. نبی علیہ السلام القاتل والمقتول في النار دوانا په اور کې. خن دا علامات نور اگزیکٹ ٹائم هغه چا ته پته نشته د قیامت. الله جل شانو فرمایي لا تأتيكم نبر ازي د قیامت تاسو ته الا بغته مگر ناصافه. او دا مې ته ویل چې ولې الله حکمت سره چې دی پټ ساتلی دی زموږ نه. هغه پرون تذکره شوې وه. بیا فرمایي الله جل شانو يسألونك دا خلق ستانه تپوس کوي د قیامت باره کې چې قیامت په کلی کأنک حفی عنها. داسې تپوس ته نه کوي لکه ته چې په دې مسله کې ډېر محقق یې او بس حق ته رسېدلی او په دې باندې مکمل پوه یې چې په دې ورځ به راځي. دا خلق ستانه داسې تپوس کوي ګویا تا داسې ګڼي لکه ته چې خدای او د دې ټایم د ته معلوم دی چې په دې ټایم به قیامت راځي. دا ورته ووایه چې دې علم د چا سره دی؟ د الله سره. اوس بیا هغه تکرار کوي دا خبرې. یسألونک دی تپوس کوي ستانه کأنک گویا چې ته حفی عنها د هغې نه مکمل با خبره یې. حفی مکمل با خبره حفی عالم عنها د قیامت ته راتګ نه. قل ورته ووایه پیغمبره انما علمها عند الله. خبره دا ده بلنه ده چې علم د قیامت ته چا سره دی؟ هذا الله جل شانه سره دی. ولكن اكثر الناس لا يعلمون. اکثر خلق په دې باندې نه پوهېږي. کأنک حفی عنها زما یو طریقه ده چې یو لفظ راشي که نه هغې کې انسان ته کله مشکلات یې دي دا معنی څنګه جوړېدی شي. اصل کې حافا یا حفی عالم ته وایي محقق ته وایي. تاسو یو حدیث ویلی نبی علیه السلام فرمایل واحفو الشوارب. احفو څه؟ احفو الشوارب. دا حدیث مخکې تیر شوی. تاسو برید ته یخه کټ کوی برید ته د ویخه کټ کوی د ویخه په قینچه مکمله لی د یخی لی دې ته حفوه وایي. څه شی؟ حفوه. ای اوس د حفوې اصل معنی څه ده؟ اوس چې په کوم ځای کې م دا لفظ راځي تا ته به پته لګي. حفوه وایي یو څیز د ویخه اغوستل. استیصال چې څه ته وایي؟ څه؟ استیصال. یو څیز د جړړو نه اغوستل. یو څیز د جړړو نه چوتول د یو څیز کنها اغوستل ویخې اغوستل بیخې اغوستل دې ته څه شی ویلی شي؟ حفا ورته وایي. حفایا حفایا دا ورته وایي. دې عالم ته م حفي وایي. څه ورته وایي؟ هغې عالم ته حفي وایي چې هغه په یو څیز باندې مکمل تحقیق کړي د هغې ټول علم وسری. مطلب دی هغه کنه یې د هغې مسئلې معلومه کړي هغه ویخې ولی معلوم کړي. یسألونک دینه تا نه تپوس کوي نبی علیه السلام د قیامت په باره کې کأنک داسې تپوس ته نه کوي ګویا چې ته حفی عنها د قیامت باره کې مکمل محقق یې. اوس په معنی پوه شو. دا پکې یو ګران لفظ. ښه اوس راځو پرون څه مونږ وی کوم مستشرقین دي اورینټلسټ او کوم چې ملحدین دي چې هغه دین اسلام په هره خبره کې کوږوالی لټوي یا بعضې دهریان دي هغه د دې خبرو منکر دي. څه چې زموږ عقاید دي زموږ عقیده د الله باره کې دی چې الله یو ذات دی دا ټول کائنات چلی هغه یو ذات دی او هغه د عبادت څه دی لایق. زموږ عقیده نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله آخري پیغمبر را لېږلی هغه نه پس بل پیغمبر نشته. پیغمبر هم دی او آخري هم دی. دویمه عقیده دا رسالت و توحید و رسالت ټولې خبرې پکې راځي خلاصه ته نیمیم. درېیمه تقدیر او قضا فیصلې ده الله جل شانو او تقدیر والا مسله بحث پکې نه کو. دا زموږ عقیده ده. او بل د مرګ نه پس البعث بعد الموت قیامت راتګ او د انسان دوباره ژوندي کیدل دا زموږ پنځه بنیادی عقیدې دي. اعتراض دا راغی د غیرو د طرف نه چې مونږ الله نه منو. الله نه منو د الله یې سجود نشته. تاسو چې څه وایي دا په شړه سر یې یوه. دویم قیامت نشته. د قیامت نه پس چې تاسو جهنم او د جنت تذکرې کوئ دا نشته. دا خبرې فضول دي. او نه تاسو چې دا کوم پیغمبر یادوئ د دې زمانې خلکو جیس پیغمبر نشته څوک یا که څوک محمد څوک سم سړی به تیر شوي دا د هغه اقوال دي بس تاسو ته چې مخې ته پراته دي هغه ملفوظات دي او د هغه مقولات دي او بس تاسو خلکو ته وایه خلک ته متاثره کیږي واقعي چې قابل سړی تیر شوی خو د پیغمبرې دا خبرې دا فضول دي.
او بیا سوي چې په دې باندې تاسو عقلي دلیل پیش کړئ څه عقلي دس یو دلیل پیش کړئ چې هغه کم از کم هغې کې څه لاجک وي چې مونږ مطمئن شو عقلي دلیل پکار دی په شیرګړ کښې هم داسې څه خلک شته ګورئ تاسو ته پته شته نوم نه عالم یو یو سړی را ته معلوم دی یو سړی دی په شیرګړ کښې مور یې به موسله ناسته وه دا ډېره د ګواهانو ما سره د دې د ګواهانو لسټ پروت دی دې واقعي ما ته پخپله مې نه دي لیدلي هغوی دا خبره کوي چې زموږ رشته دار دی او مور یې په موسله ناسته وه او مور یې وی چې خدایه زما دا بچی کامیاب کړي ای مور ته یې وی چې دا خبرې مه کوه دا خبرې خدای به سي او د هغه کامیابي به سي که ما کې پخپله ځي زه به کامیاب شم ګینې کامیابېده نشته دا انکار دی د الله جل شانو د وجود یا د الله جل شانو د علم او د هغه د طاقت او د هغه د قدرت دا انکار دی یو کس دی بل هغه وی تاسو چې کوم د جنت کیسې کوئ د جهنم کیسې کوئ د دې هېڅ وجود نشته په کائنات د یونیورسټۍ څه سټوډنټان دي او یو څلور یو درې څلور میاشتې مخکې زما دا کوشچن وکړو چې دا د الله جل شانو کلام دی د الله کتاب دی الله نازل کړی دی په دې تا سره څه دلیل دی دا مونږ نه منو دا زموږ په یونیورسټو کښې دا خبرې چلیږي او دا ذهن سازي کېږي د خلکو بعضې ټول نه بعضې ډېر کم خلک دي دا خو یو زهر خو خورئ که نه په معاشره کښې صحیح ده د دې خبرو به څه جواب وي په دې لږه خبره چې بره دیر یو علاقه ده مونږ هلته تلي وو او د ټولو یونیورسټو د سټوډنټانو دغه ذهن سازي شوې ده چې هغې د جنت انکار جهنم انکار دا او بیا دا خبره ذکر کړه چې هلته یو مولانا صاحب استاد تذکرې وکړه چې د بعضې جوابونه داسې وو داسې لاجیکلي هغه ثابته کړه چې مونږ ته ډېره اسانی راغله په هغې ماحول کې کم ماحول چې ډیبیټ ماحول و د هغې سره د مناظرې او د هغې سره د خبرې د هغې څه وو مونږ خوشحاله شو په دې باندې خیر الحمدلله خبره مې دا ذکر کوله چې دې خلکو د دې جواب څه دی د ړومبۍ خبره یاد ساته ستا چې ړومبۍ وار کافر کوي که نه اغیار هغه وار کوي هغه ستا په کتاب باندې کوي په قرآن مجید باندې ته د قرآن مجید صحیح ثابت کا د هغې نه پس به تمام دلایل دغې کښې موجود دي یا پکې څه قیامت دغې کښې موجود ده قبر زندگی دغې کښې رسالت دغې کښې وحدانیت تعالی دغې کښې موجود دی جنت او جهنم دغې کښې موجود هغه به حق ثابت شي په خپله باندې نو ړومبۍ راځو د قرآن مجید حقانیت طرف ته نور دلایل نه ورکوو هغه په خپل ځای باندې په زرګونو په لکونو بلکې انفاینایټ انلیمیټډ لا متناهي او لا محدود دونه دلایل په دې څیز باندې موجود دي خو صرف یو خبره کوو قرآن مجید د نن نه څوارلس نیم سوه کاله مخکې یو چیلنج ورکړی وو خلکو هغه چیلنج هم یاد دی بالکل یو چیلنج یې ورکړو هغه چیلنج دا وو چې کافر ووي چې دا کلام د الله جل شانو کلام نه دی دا مونږ نه منو الله جل شانو فرمایل که دا زما کلام نه دی نو داسې وکوئ د قرآن مجید په شانتې یو کلام راوړئ فأتوا بمثل هذا القرآن د قرآن په شان کلام تاسو راوړئ چیلنج وو بیا اونه شوه دې خو نه شو راوړئ لږ یو ته اسانه کړه الله جل شانو فأتوا بعشر سور څو سورتونه راوړی لس سورتونه راوړی زه د قرآن په شان بیا هم اونه شوه بیا څه وي الله جل شانو فأتوا بسورة من مثله څه راوړی یو سورت راوړی اخیری چیلنج د قرآن مجید دا وو و یو آیت مبارکه راوړی او بره په خانقاه په بیت الله شریف ورته ولیکل انا اعطینا کالکوثر فصل ربک وانحر و یو آیت پسې ووایه چا هم نه شو ویلی هغه چې د فصاحت او د بلاغت غرونه وو په عربیت هغه نن صفر د هغې کونډۍ هغه نن په ځمکه ولګېدې قیصې ختمه شوه دا څه ورکړو دا چیلنج چا ورکړو قرآن ورکړو زه یو آیت راوړی که نه یو شاعر راځي هغې ته ګوري یو شاعر راځي یو شاعر راځي هغې ته یو راغی هغه یو جمله وي څه برابرتیا یې ورسره خوړه خو جمله داسې وه چې په هغې کې اعتراف ته دی وکړو چې قرآن مجید یو حق کتاب دی انا اعطیناک الکوثر
فصل لربك وانحر. والله ما هذا قول البشر. زما دي په الله قسم دي انسان کلام نه چا کلام دي ايو جملي وسره سمون لګ لګ خور صحیح نه ده لګ لګ سمون وسره خور ته کده فصاحت او د بلاغت د دنیا غلطي دي په دې جمله فاغم سوکو اغم اعتراف کو چې دا قران مجید الله جل سوال لسنیم سو کلمه کې قران چیلنج ور کړو اغه چیلنج نن نه پوری ژوند دي سوکت مقابله وک ساينس کمیشتا ټیکنالوژي کمیشتا د لانګویجز کمیشتا د ذہانت کمیشتا د سہولیات کمیشتا ټول دنیا دی راجم شي الله جل شانو فرمای مقابله وک د قران مجید د حقانیت دا دلیل زما د پر کافی چیلنج ور کړې سو کې مخل نشرات اپا ته ولګی چې دا د مخلوق کلام نه دی یعنی مخلوق په مقابله کړي دا چا کلام دی دا خبر واضحه شو دي زبر کلام الله دی څه دی قران مجید کلام الله دی چې دې حقانیت ثابت شو دې د خبرو حقانیت په خپل ځای ثابت شو جنت هم ثابت شو جهنم هم ثابت شو په خپل ځای تمام سيزونه ثابت شو دا خبر خلاص شو دویم دا خبر چې مال عقلي دلیل لاکا جنت شته یا جهنم شته ځان ځان له جواب راکا یاد ساتئ هر یو سیز دپاره عقلي جواب نه ښه هر یو سیز دپاره عقلي جواب نه ملک صاحب مخکې دا ګیلاس شوت کو کنه او دینه مې اوبه وڅکلې او دا تا وڅکلې یو مثال درکوما ته مخامخ ناسي مات دا ګیلاس تا شوت کو څه دې وڅکلې اوبه دې وڅکلې او ما دا اوبه دې ولې وڅکلې تا وی چې تنده مې ماته شي کنه څه تنده مې ماته شي ما یې تنده دې ماته شو وې او په دې دلیل لاکه او عقلي دلیل دلیل لاکه او عقلي دلیل تنه مې ماته شو شته دلیل په دې خبره دلیل نشته دویمه خبره یو سړی دی په سترګو باندې ړوند دی هسې یو مثال ورکوم انسان پوه شي دا دلایل نه دي صرف د هغې خبرې هغه فضولیت چې دی هغه ثابتول دي چې د هرې خبرې دپاره عقلي دلیل هغه نه وي او نه د هرې خبرې دلیل یو انسان دی په سترګو ړوند دی بار ووتو هغه ویل که انور خو ډېر تیز دی دوپې ډېر تیز دی او زما جسم یې وسوځو اته ته ووایه ته ماله په دې خبره باندې دلیل لاکه چې دا دوپ څه شی دی او دا دوپ سوځول څنګه کوي پوهېږې په دې باندې یو سړی وایي زما په خېټه درد دی وخایه دلیل وخایه کم ځای په سر مې درد دی وخایه څه وخایه که نه داسې خو نه کېږي که نه دا هرې خبرې دپاره عقلي دلیل غوښتل دا انتهایي حماقت دی خیال هم دی ځینې خبرې دایي داسې وکې دی اوس ښه دا اصل جواب دی او خلاصه درته بیانوم ځینې خبرې داسې چې هغه محسوسیږي په هغې کې به ته د یو صادق مخبر خبره منې صادق مخبر دا مطلب یو سړی خبره وکړه او هغه رښتینی دی بس د هغه په خبر باندې ته اعتماد وکړه او سړی وایي زما ډاکټر لاړو زما په سر درد دی هغه تا ته تا سره څه دلیل دی ته به څه وشي طلاق زما په سر درد دی او ته ما ته تا سره څه دلیل خیال دی نو چې ته لاړ شي او ته ډاکټر ته وایي زما په سر درد دی د هغې مطابق علاج کوي ډاکټر چېرته دلیل غوښتې نه دی غوښتنې ډېرې خبرې داسې په انساني ژوند کې چې په هغې کې دا قول د صادق دا خبر د مخبر چې هغه یو صادق مخبر دی د هغه دا خبره منل بس دا کافي قرآن مجید اگر آگے چارا چا نازل کو اللہ جل شانو راوڑو چا جبریل لوڑو اللہ ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ حدیثا دا اللہ نو سوک رشتی نے نشتا اللہ جل شانو جبریل لوڑے کو اغم جبریل امین دے سدے امین دے امین مانو پوئے گی امانت والا رختی نے او چا تراغے هغه چا تراغې چې څلوېښت کاله په هغه چا ګوته نه وچوته کړې او نه یې پرې وروسته چوته کړې نه یې پرې مخکې چوته کړې ټولو خلکو ته صادق او امین وي او داسې صادق مخبر خبره منل پکار دي که نه پکار دي اوس چې هغه څه وایي مونږ منو هغه چې څه وایي مونږ منو او که ته وایې چې بیا یې مه منې نو دې نه څه ښه خبره مونږ ته راوړې مونږ به هغه ومنو چې بایي کې نقص نه وي زه نه مونږ په داسې سیز باندې اعتماد کوو مونږ داسې سیز فالو کوو چې په هغې کې نقصان نشته څه نشته ګینې راوباسئ پکې نقصان نقصان پکې راوباسئ ته وایي چې زه خو پرې نه پوهېږم نو ځان پرې پوهه که بیا راوباسه خیر تا ته مونږ اویا کاله صبر وکړو اویا کاله تا ته خو مونږ څوارلس نیم سوه کاله صبر وکړو اوسه پورې تا نقصان په دې کلام کې راوینسته نو مونږ داسې کلام ته ولې نه پرېږدي چې په هغې کې نقصان نشته او که ته وایي چې دا پرېږده مونږ به دلته داسې کلام درکړو راکه مونږ به دا پرېږدو که نه داسې نه ده نو چې کله تمامه دنیا
او تمام زمانو ولا سوار لا سوا کال ولا خلق پدی متفق دي چې دین بهترین کتاب نشته موږ ته پرې راکنه آسان ده ګره زمو پدی قران مجید باندې دا خو یو خبره دوی می خبر لرازو ادا چې قران مجید دا خبره کوي بار بار چې قیامت پر راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې قیامت ته نږدې به دنیا ورانه شي قیامت ته نږدې به دنیا ورانه کله راځي احادیث مبارکه کې چې زلزله به راشي ډېره سخته زلزله وي ان زلزله الساعه شیء عظیم سورت حج کې دی الله جل شانه ډېره خطرناکه زلزله وي هغه ورځ به يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد سخترين عذاب چا په خېټه کې چې بچی د زنانو هغه به د یېرې د لاسه وغورځي د چا سره په غېږ کې هغه به د ټوکرې په شان د خپل بچي د ګندګۍ په شان وغورځي داسې حالت وي باور داسې قسمه خبرې دا منځته راوسته دا څنګه چې قرآن مجید بیان کړي څنګه چې احادیث مبارکو هغه بیان کړي په دې باندې د دنیا ساینسي ریسرچ هغه موجود دي چې واقعي دا حق ده دا خبره دا خبره دنیا به یو ورځ ورانېږي زموږ د والد صاحب څخه خبرې اوس نقل کوو زموږ والد صاحب رحمة الله علیه وفرمایل یو بهترین تحقیق زما ډېر زیات خوښ دی هغې وي چې دا زلزله ولې راځي یو خو هغه د احادیث مبارکه وکړي چې راځي چې کله خلک نافرمانه شي زناګانې شروع کړي د والدینو نافرمانی شروع کړي الله جل شانو له بدې غصه ورځي بې حیا شي خلک الله جل شانو زلزله راولي دا خو هغه روحاني اسباب وو چې د هغې د وجې زلزلې راځي خبره به یې کوله چې یو د ظاهري سبب ابن عباس رضی الله تعالی عنهما وفرمایل امام سیوطی رحمة الله علیه الدر المنثور د هغه تفسیر دی فی التفسیر بالمأثور پای یو خبره ده په سورت قاف کې په کوم سورت کې سورت قاف چې دا قاف څه شی دی الله جل شانه الف لام میم الف لام میم را نون الف لام میم صاد کاف ها یا عین صاد حامیم عین سین قاف دا څه شی دی ای قاف بارک امام سیوطی رحمة الله علیه ډېر عجیبه تذکره کړې دا ټولې دا ورپسې خبرې زما د والد صاحب صحیح ده هغه دا چې وایي دا قاف دا یو غر دی چې د ټول کائنات نه چاپېره دی ټول دا یو سلسله ده د غرونو څه چې مشهوره ده کوه قاف کوه قاف مشهوره ده کوه قاف داسې شی نه ده چې د ملکنډ د غرونو په شان یو شی دا یو سلسله ده ټول دنیا نه الله جل شانه تاو کړې ده او حدیث شریف کې راځي چې دا تمام غرونه چې په دنیا کې دي دا د کوه قاف دا د دې رګونه دي څه دي د انسان په جسم کې رګونه سونه واړه واړه دي اس حیثیت نشته داسې مطلب دې د جسامت څه حیثیت نشته ډېر واړه واړه دي چې دې رګونه دي هغه به څنګه وي وایي کله چې د یو علاقې حدیث شریف کې راځي یو علاقې خلک نافرمانه شي الله جل شانو ابن عباس سے فرمایي الله جل شانو دوی کوه قاف ته حکم وکړي دې علاقې دا ستا کم رګونه دا راخ کا هغه هغه راخ کی نو هلته څه شروع شي ارتکویک وایي فدیبا داسې یو شی شروع بیا د دغې په وجه باندې چې کم په ځمکه کې یا په غرونو کې هغه ویک پوینټ سي استاد جی ناست دی ساینس والا نو په هغې کې یو سیز روزي چې هغې ته څه ویلی شي تاسو ورته لاوه وایي او د هغې نه یو قسم راکس جوړېږي چې هغې ته ارګینک راکس وي تقریبا دا مونږ تھرډ کلاس کې تقریبا ویلي وو په ساینس کې جنرل ساینس داسې یو سسټم وي دې ځای پورې خو دا خبره یو شو یو بله خبره موږ والد صاحب فرمایل چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل امت منع کو چې تاسو به د سمندر په شا باندې سفر نه کوئ حج لتلی شئ عمرې لتلی شئ جهاد لتلی شئ د دې نه علاوه تاسو د سمندر په شا باندې سفر مه کوئ منع راغله ولې نبی علیه السلام فرمایل د سمندر نه لاندې اور دی څه دی د سمندر نه لاندې اور دی تاسو سفر مه کوئ جهنم اور دی تلاندې اوس دې خبرې له قران مجید یو آیت ته ډېر زبردست هغې له راځو زموږ والد صاحب فرمایل چې قیامت ته نږدې د احادیثو مبارکو مطالعه دا وایي چې قیامت ته نږدې به په دنیا کې یو جنگ عظیم کیږي څه د هغې نه غټ جنگ ببل نه وي په هغې کې چې کم
ایٹمی مواد دی ہائیڈروجن بم او سا اٹامک بم دا سیزونه بخلاص شي او د دې صحیح هغه په سمندر پریوزي دې سمندر د لاندې اور دی هغه اور نشي را برسېره کېدی تر څو پورې چې هغې ته هغه اکسیجن نه وي ملاو شوی کم اکسیجن چې هغې ته ریکوایرډ دی کم چې هغې دپاره پکار دی هغه اکسیجن ورته نشته ځکه بره نشي راتلی او چې کله دې کې دغه دماکی وشي د دې اوبه بچوتې شي چې کم اکسیجن هغې ته پکار دی هغه به ورشي هغې ته چې ورشي نو اذا البحار سجرت سمندرونه به اور والي الله جل شانو فرمایي څه به اور والي سمندرونه به اور والي خبره باندې څه پوه شوې دې ځای پورې مو خبره وکړه سبا به انشاءالله نوره ساینسي خبره کوو په دې باندې وصلی الله تعالی اخیر خلقي ستړی شوم ډېر زیات بس نو